شرمی کی اگر ڈری گی خوڈرے گو ما خپل آواز دزی کی اوچات کو ویلی سندا تاسو موکا دے دزی کی خپل آواز اوچات کو آیا تاسو څه مسائل دی دا دزی مشرانو په مخ کې بیان کی انشاءاللہ دا به انشاءاللہ مخ کې امیدوار کی شرکت کامیاب وي او موږ مسائل به حل کی د مو ټول نه غټ مسائل اکثر مو اور مشرانو نه څه تعلیم تو زه هم څه تعلیم مسائل نن سبا دور کې نه دی مسائل بیا څنګه دا مسائل ځکه څه کالج یونیورسيټي سبق کې اور شی موجود دی اویلیبل دی نن سبا جدید دور ټکنالوژي دی نت موجود دی هر کور کې تعلیم موجود دی خو اصل مین مسله څه غربت کله کله زدا غربت پورا وي نو ان شاء الله دا کور کې هغه خبره کوم کله دا غربت پورا وي دا ور کې به اډوکیشن پر افیس جمع کوي شي نو اله بده د تعلیم مکمل کیږي یعنی که څنګه کیږي تعلیمونه فیسیلیټی شته خو غربت دی دغه مسله بیروزګاری څومره ټیم اورو بیروزګاری بیروزګاری موږ نوجوانان تعلیمونه وکي اډوکیشن کمپلیټ کی 16 ایئر اډوکیشن ایم ایس مخکې نو کمپلیټ کی نو هغه وجود نو کته روزګار نه وي اخر بیل نه وي هغه ځکه نه وي چې هر ټیم تدلی کیږي مو ځوانان مخکې مسایل نشو بیان کوي ولې نشو بیان کوي مو مشران ناس یو مخکې بیان کوي دا مو د سمو مسایل دي هغه نو ځوانان چې هتا روزګار نه ملایږي هغه غلطو کارونه ملایږي چې اساس کم دی کې راشي مسایل کې راشي بیا مو مشران ورته دایي چې راته دا کار نشي کوي نشي کوي دا کوي چې خپل تعلیم کمپلیټ کو نور ذمہ داری د مشرانو دي ځای مخکې د دندې کېږي ته کومې نو کالیانو کې دمو تر حل کی او بچا ګور سه خبره کوله دینا پهلا چې ایم ان ای ایم پی ای دینا پهلا تیر شولو هزار نه زیاتې وکنسی یو تا ملوش بلي خو هغه کسان غولګی چې چوکی چمچی وي هغه کسان دمو مسائل حل به اخر چوک کوي تاسو ټول مشرانو د مځوانان د زیناستي ټول د مسلې 90% بیروزګار نه استي دا چاته طلبګار دي تاسو ته سوال دی بل خبره را لاله یو ایم ان ای ایم پی ای څخه کله جوړیږي دا تاسو سره ډوره پیسې ملایږي چې هغه سره کور خرج خوراک او بچو تعلیم کوي شي کنه ډوره پیسې نشي جوړوي هغه کنه پهلا پیسې وګورو چې خاصه پهلا سره فورا سرمایه لري او باڅه کله الیکشن وشي چې کله کې نه جوړ شي بیا بیا هغه سرمایه وګورو نو چې کله پوه شو چې کله هغه باندې موټر راندي نو پوه شو دا حرامه پیسې دي او بیا موږ خلکو ته ډوره ورګورو دا تا سوډیو ټیم نه خلو چې به مشران یو قدردان یو ګرمي زیاته لري اخیری کې مو توقعات لرو سیر باشا کول سیم نه ان شاء الله مکه 25 جولای مې به وټونه کیږي مو تاسو ټول ته ته ماستي خپل ووټ سیر باشا کول سیم ته ان شاء الله ته مو هر یو توقعات په سیر باشا کول سیم نه پورا کیږي والسلام.